बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम खैबर न्यूज़ सरा ज़ेम परवीन गिलाने रांदिको सर खबरुना द पाकिस्तान बार कौंसिल कुल जमाती कॉन्फ्रेंस शुरू शवे अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी पर शमूल द योश मिर सियासी जमातुन मशरान वकीलान और सहाफियान पर कॉन्फ्रेंस के गडुन कवी कॉन्फ्रेंस के द जजिस पर तैनाते एहतिसाब अमल और सिविल आज़ादी बांधी खबर अतरी की बिलावल भुट्टो जरदारी एपीसी तपखल खिताब के वेदी दी चिन्नन खुद मदीने द रियासत डेर चगे वहाले कीगी वली रियासत चरतो चिकलपा मोटरवे दयवे जनाना सरा इज्तिमाई ज्यादती उशवा नन हम द मालकन डिवीजन द सैलाब मुतासरीन द इमदाद पर इंतजार दी मौजूदा हुकूमत पर जबरदस्ते पार्लिमान बे इख्तियार जुड़वी साइंस और टेक्नोलॉजी सरा मुल्क के तरक्की अमल तेजी देशी द वज़ीर आज़म इमरान खान हरीपुर के द पाक ऑस्ट्रिया इंस्टीट्यूट इफ्तिताही दस्तूरे ता खिताब वाइस द पैसे गलत इस्तेमाल उद्रवल और दगा पैसा पर तालीम खर्च कवल वाड़ू वज़ीर आज़म वेलिश द अंग्रेज द गुलामी सोच बदलवल पकार दी का अंग्रेजान साइंसदान जोड़ी देशी नु जमून खलक वलिश जोड़ी दे स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर पे खबर की लेडी रीडिंग अस्पताल दौरा करेदा हलते दैवे माशूम आयादत करे रुस्तु मीडिया सरा खबरों के स्पीकर वेलिच द सेहत पर शोबे की इस्लाहात द हुकूमत तरजीह दा मुंगता द उलसी मसलो एहसास शता पर उनची पार्लिमान कम बिलू न पास करी दा अवल द कामी असम्बली न मंजूर शवी जाते केस के द मफरूर मुलजिम आविद नुम पर ब्लैकलिस्ट की वाचवले शो पुलिस मुताबिक द मुलजिम बाहर मुल्क तख्तीदो खदशवा दकुम पर वजह से हागा ब्लैकलिस्ट करे शो बलख्वा द आबिद कुरवदाना बुशरा बीबी गिरफ्तार शवा वेले की जे बुशरा द मांगा मंडई इलाके निवल शवे हागा किला सतार शाह की द पुलिस चापे दौरान तख्तीद लेवा द मुलजिम आबिद गिरफ्तारी लपारा कसूर के हम सर्च ऑपरेशन रवान दे सानिहा बल्दिया टाउन केस फैसला 22 सितंबर को झंडे शवे इंतजार तरह गरी अदालत के द केस समात पर मौका मुलजिमान रहमान वोला जुबैर चिरिया रऊफ सदीकी और नूर मुलजिमान पेश शवी गर्चे नन अदालत की तरफ द केस फैसला जारी की दिल वो वली नामालूम वजूहात पर वजह महफूज फैसला और अवल व झंडवलेश्वर पाकिस्तान एनआरओ हमेश लपारा खखड़े द वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद मीडिया सरा खबरे वाइच एफएटीएफ कानून साजे की हुकूमत हिज बार गेनिंग उनकड़ो न प मामला हम हुकूमत सर न दे टिटकड़े नवाज शरीफ की जरूरत निश्ता च द जेल सजा पुरकड़ी शेख रशीद दावा करे द च नून लीग न बड्डे रिजर शीन लीग बरामद शी बलोचिस्तान की यो बल पोलियो केस मख तरागले किला अब्दुल्ला सर ताल्लुक लरुन के यो कलन माशूम की द पोलियो वायरस तस्दीक शवे और सर सुबह के रवान काल की द पोलियो केसु नशमेरा नूरलस तरस दलिदान द चेयरमैन पाकिस्तान टेलीविजन अरशद खान और एमडी आमिर मंजूर तैनाती गैर कानूनी व गर्जदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ला तरफा तफसीली फैसला रागला द फैसले तरमखाला पीटीवी बोर्ड के शामिल आजाद डायरेक्टर्स तैनाती हम खिलाफ कानून दा द पाकिस्तान और सऊदी अरब तरमंजा फिजाई सर्विस बिया फाल शवे दे द पीआईए तर्जुमान लखवा जारी शवे बयान वाइच द कोरोना वबा जोर कमी दो द सऊदी अरब हुकूमत लखवा सफरी पाबंदों के दनर में रुस्तु द खुसूसी परवाज़ों शुरू कबल फैसला शवे वली आवाज़ी कोरोना टेस्ट मनफी रातनुन के मुसाफिर उतबा सऊदी तत्लो इजाजत दी कोरोना एसओपीस खिलाफ वर्जी बांधी 22 तालीमी इदारे सील कड़ी शवी दी द नेशनल कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी बयान मुताबिक दगा तालीमी इदारों के द पुख्तनख्वा 12 इदारे द इस्लामाबाद गवा और आज़ाद कश्मीर के 15 तालीमी इदारे शामिल दी पाकिस्तान की कोरोना लवज शपग नूर मरीजान मड़शवी दी दमड़ोश मिराश पग जरा द्रे सवा नहा नवी तक रसीदा एनसीओसी मुताबिक 13 शवा रोज दौरान 15 सवा 15 सलवे ताज़ा केसों हम रिपोर्ट शवी दी मल की द कोरोना मजमुई केसों तादाद द्रे लका द्रे जरना अवड़ी दलिदा एनसीओसी रिपोर्ट तर मखदा वक्त मल की द एक्टिव केसों शुमेरा शपग जरा शपग शपेतदा
افغان طالبانو ترجمان ډاکټر نعیم ویلي چې افغانستان کې د جنگ وجوهات باندې بحث نه وړاندې اور بند نشي کېدی. افغان نیوز چینل سره مرکه کې ډاکټر نعیم ویلي دي چې د خبرو اترو ډومبې مرحلې په شروعاتو کې طالبانو د تشدد واقعاتو کې کمی راوستې ولې مکمل اور بند د مذاکراتو کامیابي په نتیجه کې ممکنات لري. ترک صدر رجب طیب اردوان مشرقي بحیره روم کې تاوتریخوالي کمولو لپاره د مذاکراتو اشاره ورکړې. جرمن چانسلر انجلا مرکل سره خبرو په موقع اردوان ویلي چې ترکی تعمیري خبرو اترو ته تیار دی په دې صورت کې چې دویم فریق هیڅ پیشګي شرط نه لري. اسلام آباد کې د پاکستان بار کونسل د سوري لاندې کل جماعتي کانفرنس اپوزیشن لیډر میاں شهباز شریف چیرمین پیپلز پارټي بلاول بھټو زرداری په شمول د یو شمیر سیاسي جماعتونو مشرانو وکیلانو او صحافیانو په کانفرنس کې شرکت کړي. کانفرنس کې د ججز په تعیناتۍ باندې احتساب عمل او سیول ازادۍ باندې خبرې کیږي. بلاول بھټو زرداری اے پی سی ته په خپل خطاب کې ویلي دي چې نن خو د مدینی ریاست ډېرې چغې والې کیږي ولې ریاست چرته و کله چې په موټر وې د یوې زنانه سره اجتماعي زیاتی وشوه او د ریاست یو ذمہدار افیسر ذمہواری الټا په متاثره زنانه واوړوله. نن هم د مالکن ډویژن د سیلاب متاثرین د امداد په انتظار دي. موجوده حکومت په زبردستۍ باندې پارلمان به اختیار جوړوي. کانفرنس ته شهباز شریف ویلي چې کوم د اے پی سی ایجنډا کې خود شوې ده نن په دغه ایجنډا د خبرو کولو ډیر ضرورت دی. ویلي دي چې په دې کې ملک په انصاف کې هم موږ ډیر اتار چړهاو کتلې دي او امیرانو ججان د ځان لپاره استعمال کړي دي. د اے پی سی نور احوال اخلو د خپل نماینده حنیف الرحمان نه. حنیف الرحمان اے پی سی کې نور کومې خبرې اترې شوې دي تفصیلي شیر جی بالکل د پاکستان بار کونسل د سوري لاندې آل پارټي کانفرنس چې هغه په اسلام آباد کې روان دی. په دې کې د پاکستان پیپلز پارټي بلاول بھټو، د پاکستان مسلم لیگ شهباز شریف، محمود خان اسدی او د نور سیاسي ګوندونو مشران چې کوم دي هغه لګیا شرکت کوي. دغه رنګ د وکلاو چې مختلف کوم تنظیمونه دي د هغوی مشران هم په دې کې شرکت کوي. د کانفرنس په آغاز کې عبدالساق کوم چې وایس چیرمن دي هغوی د شکریه ادا کړه او د جانو د تعیناتۍ په حواله او د غرنګ کې په ملک کې چې کوم قانون سازي په کوم طریقې کار سره روانه ده کوم طریقې خپلول کېږي د حکومت د طرف نه په هغې باندې تفصیلي خبرې وشوې. هغوی د شرکا شکریه ادا کړه. د هغې نه پس چې کوم مختلف مشرانو د هغوی خطابات وکړل. په خاص توګه د بلاول بھټو خطاب چې کوم دی هغه ډېر اهم و. هغوی پکې دا هم ویل چې د بینالنصر بھټو په حواله چې کوم خبرې به کوم بدې خبرې به خلکو کولی هغه ټول زموږ ملګرتیا کوي ځکه چې زموږ موقف ټیک و. هغوی په خپل خصوصي توګه دا وویل چې نن موجوده حکومت په کوم طریقې سره قانون سازي کوي او په زبردستۍ باندې قانونه منظوروي. د دې په بنیاد باندې د آئین او د قانون نسج دا چې بالادستي ممکن نه ده بلکې په دې کې د پارلیمنت چې کوم دی هغه هم سپکاوی دی. هغوی ویل که دا رویه د موجوده حکومت د په زبردستۍ باندې د قانون سازۍ چې کوم رویه ده که چېرې دا جاري وي نو موږ به بیا په سخت فیصلو کولو باندې مجبوره یو. دغه رنګ هغوی دا هم وویل چې د ججانو د تعیناتۍ چې کوم طریقې کار دی په هغې کې پکار ده چې د بار کونسل مرضي او د هغوی چې کوم تجاویز دي هغه شامل کړی شي. دا د هغوی مطالبه وکړه. دغه رنګ د دوی د خطاب نه پس د پاکستان مسلم لیگ شهباز شریف هم وویل چې په دې ملک کې د آئین او د قانون سازي د چې کوم د جوړېدو دپاره کوم طریقې کار وضع کړی شوی دی په قانون کې موجوده حکومت د هغې نه بالکل انحراف کوي او موجوده حکومت د رویې نه داسې لږ دي چې د هغوی مقصد قانون سازي نه بلکې د پارلیمان سپکاوی دی. هغوی دا هم وویل چې موږ د دې اعتراف کوو چې د بلاول بھټو خاندان چې کوم دی هغوی ډېر زیات چې دی قربانیانې ورکړي دي او هغوی په دې باندې هم زور راوړو چې پکار ده چې د اپوزیشن تمام جماعتونو تمام ګوندونه هغه په شریکه داسې رهي عمل خپل کړي چې په ملک کې عملاً د قانون چې کوم دی هغه بالادستي جوړه شي. جی صحیح ده. ډېره مننه حنیف الرحمان په دې اړه تفصیل لپاره. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې کرپټ خلکو نه حاصل شوي پیسې به په تعلیم باندې خرج کولی شي. وایي چې نو آبادیات یو قام لپاره تباهي ده او همدغه وجه ده چې موږ په خپل ځان باندې اعتماد ختم شوی دی. هریپور کې پاک آسټریا انسټیټیوټ افتتاحي تقریب ته وینا په وخت
वज़ीर आज़म इमरान खान वیل چې پاکستان له په داسې لارې باندې تلل پکار دي چې کوم باندې الله دغه یو عظیم ملک جوړ کړی دی. موجوده حکومت دغه لارې په تلاش کې دی. نو آبادیات له وجې موږ په خپل ځان اعتماد ختم شوی. هغوی تپوس کړی دی چې موږ ولې خپل ساینسدانان نه پیدا کړي دي او ولې څه ایجاد نه کوو. وایي چې موږ صرف نقل کولو باندې ګزاره کوو. وزیر اعظم مخکې ویل چې د حکومت لومړی کال د معیشت په ټیک کولو کې او دویم کال په کورونا کې تیر شوی. اوس زموږ ټوله توجه په تعلیم ده. وزیر اعظم عمران خان زیاته کړه چې موږ سره د ځوانانو یو لوی تعداد او باصلاحیته خلک موجود دي. موږ خپل ایجادات غواړو، خپل نوې لاره منتخب کول غواړو او دې لپاره موږ له خپل سوچ کې بهتري راوستل پکار دي. वो जो रास्ता है पाकिस्तान को, उस रास्ते पे चलना चाहिए जिस पे पाकिस्तान को एक लाज़ीम कौम बनाएगा. हम वो रास्ता ढूंढ रहे हैं कि वो टेक्नोलॉजी इनोवेशन उस तरफ निकल गए हैं और हम एक बस जो वहाँ से हमें चीज़ आती है हम कॉपीज़ बन गए हैं, हम कॉपी करते हैं. तो ये जो ख्वाब थी आपने डॉक्टर साहब मुझे बहुत पहले मैं अभी हमें गवर्नमेंट नहीं मिली थी केपी में, तब से आप वो बात करते थे कि यहाँ हमें सेटअप करनी है जॉइंट कोलैबोरेशन से बाहर 8 या 9 यूनिवर्सिटीज़ क्वालिटी की. मुझे याद है ये भी आप कहते थे और आपने फिर ठीक कहा कि फिर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आ गई और फिर कहते हैं द रेस्ट इज़ हिस्ट्री. तो अब है टाइम कि हम उसी रास्ते पे जाएं जिस रास्ते पे पाकिस्तान को आते साथ ही जाना चाहिए था. हमारे पास एक है एसेट रिकवरी यूनिट, यानी जो भी हम करप्ट लोगों की पैसा रिकवर करते हैं, मैं सोच रहा हूँ कि कानून पास करके वो सारा जो पैसा है वो सब तालीम की तरफ डायरेक्ट कर दें. د کورونا وبا زور کمیدو او سعودي عرب حکومت لخوا سفري پابندو کې د نرمۍ وروستو پی آی ای هم سعودي عرب لپاره خصوصي پروازونه شروع کړي دي او کورونا ټیسټ منفي راتلونکي مسافرو ته سعودي ته د تلو اجازه ده. پی آی ای ترجمان لخوا جاري شوی بیان کې ویل شوی دی چې د پاکستان او سعودي عرب ترمنځ فضایي سروس بیا فعال شوی دی. بیان کې ویل شوی دی چې پاکستان کې میشته مسافر هم اوس د سعودي عرب سفر کولی شي. بیان کې زیاته کړی شوی ده چې کوم مسافر سره د سعودي عرب رهایشي اقامه هولډر یا وزټ ویزا وي هغوی د پاکستان نه سعودي عرب ته تلی شي. ولې هغه مسافر به سعودي ته ځي چې کورونا ټیسټ منفي وي. د پی آی ای ترجمان وضاحت کړی دی چې د پاکستان نه د سعودي عرب لپاره هفتوار 23 پروازونه چلیږي او 3 سپتمبر نه به جده، ریاض، مدینه او دمام ښارونو لپاره 15 نور پروازونه چلولو لپاره د سعودي حکومت نه اجازه طلب کړی شوی دی. ملک کې د کورونا ایس او پیز خلاف ورزۍ باندې 22 تعلیمي ادارې بندي کړي شوي دي. این سی او سی مطابق 14 تعلیمي ادارې خیبر پښتونخوا کې یو اسلام آباد او 15 آزاد کشمیر کې بندي کړي شوي دي. په دې اړه تاسو ته نور هم ووایو چې تعلیمي ادارو کې د کورونا نه بچ کېدو لپاره ایس او پیز خلاف ورزۍ باندې کاروایانې شوي دي. این سی او سی مطابق تیر 2 ورځو دوران په ټول ملک کې 22 تعلیمي ادارې بندي کړي شوي دي چې پکې 14 خیبر پښتونخوا کې دینه علاوه 15 آزاد کشمیر کې او یو اسلام آباد کې ده. بلخوا د سند 2 کالجونو 8 سټاف ممبرز کورونا ټیسټ پازیټیو راتلو وروستو دغه کالجونه هم بند کړي شوي دي. د خبرونو سلسله به جاري ساتو خو ساخلو یو وړه شان دمه خیبر نیوز سره اوسئ. د ایس ای سی پی بېدرکه افسر ساجد ګوندل بازیابۍ رپورټ اسلام آباد های کورټ ته وړاندې کړی شوی. په دې اړه اسلام آباد های کورټ چیف جسټس اطهر من الله خپل ریمارکس کې ویلي دي چې د یو بېدرک اتن معامله وزیر اعظم نوټس کې راغله ځکه خو پرې عمل وشو. ګینې د عام خلکو خطانه سیستم نه اعتبار هم اوچت شوی دی. ملک کې عام تن دپاره څه هم نه کیږي، هر څه صرف الیټ کلاس دپاره کیږي. رپورټ متعلق چیف جسټس اطهر من الله خپل ریمارکس کې وویل چې پکار خو دا وه چې سیکرټري داخله پخپله راغلی وې او دا چې د بېدرکه خلکو متعلق سیکرټري داخله څه اقدامات کړي دي. چیف جسټس اطهر من الله دا هم ویلي دي چې F8 او F10 کې د خلکو کورونو باندې ډاکې اچولې کیږي. که چېرته مشیر عدالت کې موجود وي نو وزیر اعظم د خبر کړي چې اسلام آباد کې څه روان دي. چیف جسټس اسلام آباد های کورټ زیاته کړه چې ریډ زون کې جګړه شوې، که چیرې دغه پیښه کې عام تن ککړ وو نو پولیس په دغه رنګ پرېښودلی وو او دا چې عام خلکو سره د پولیس رویه انتهایی خرابه ده. په ضلعي کچرو کې په دکانونو کې عدالتونه جوړ شوي دي.
इस्लामाबाद हाई कोर्ट PTV की द गैर कानूनी तैनात खिलाफ फैसला वाला फैसले के द चेयरमैन PTV अरशद खान तकर्री कल अदम वगर्जवल शुआ अदालत द PTV बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के शामिल इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स तैनाती हम गैर कानूनी गर्जवलिदा PTV के गैर कानूनी तैनातियानो मामला द इस्लामाबाद हाई कोर्ट जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी द केस फैसला वाला फैसले के चेयरमैन PTV अरशद खान तकर्री कल अदम वगर्जवल शविदा अदालत खबल फैसले के द PTV बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के शामिल इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स तैनाती हम गैर कानूनी गर्जवलिदा अदालती फैसले के सिर्फ द न्यूज एंड करंट अफेयर्स चीफ कतरीना हुसैन तकर्री दुरुस्त गर्जवल शवे द जहांगीर तरीन खिलाफ चीनी पटवलो इंक्वायरी द शुगर कमीशन लखवा तहकीकात के अहम पेशरफ्त शविदे मुश्तरका तहकीकाती टीम द जहांगीर तरीन और द आगजुई अली तरीन सबाला तलब करे दे दुआनुता द जरूरी दस्तावेजात रावड़ो हम वेले शविदी द शुगर इंक्वायरी कमीशन लखवा द जहांगीर तरीन खिलाफ तहकीकात जारी दी शुगर कमीशन सबाला जहांगीर तरीन और द आगजुई अली तरीन तहकीकात लपारा तलब करे दी जहांगीर तरीन तपा 19 सितंबर द FIA लाहौर लखवा हम तलबे नोटिस जारी शवे वो और वर्ता द तमाम जरूरी दस्तावेजात रावड़ो हम हिदायत शवे वो नोटिस की दाहम वली शवी वो चे कचेरी जहांगीर तरीन पेश नशो दे मतलब दावो चे आगसरा दखपल दिफा लपारा मवाद निश्ता द नवाज शरीफ मुल्क तब वापसी मामला नैब द नवाज शरीफ वापसी मुतालिक द वजारत खारजा रिपोर्ट एहतसाब अदालत की पेश करे रिपोर्ट मुताबिक द नवाज शरीफ बैरून मुल्क रिहाइश गाता अदालती नोटिस ले गले शविदे ताहम तर दे दमा द नवाज शरीफ लखवा द नोटिस मौसूल की दो तस्दीक न दे शवे नैब प्रोसिक्यूटर द बखवानी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ मुल्क तब वापसी मुतालिक द वजारत खारजा लखवा रिपोर्ट एहतसाब अदालत तवड़ान दिकड़े रिपोर्ट की वजह शविदे नवाज शरीफ नाकाबिले वारंट गिरफ्तारी अदालत नोटिस दागा बैरून मुल्क रिहाइशगाह ले गले शवे अदालती नोटिस लंदन के तैनात पाकिस्तानी हाई कमिश्नर पर जरिए ले गले शवे दे अदालत द प्रोसिक्यूटर ने तपोस करे दे आया नवाज शरीफ अदालती वारंट नोटिस वसूल करे दे जवाब के प्रोसिक्यूटर वेली दी तर दे दमा वजारत खारिजा द नोटिस मौसूल के दो तस्दीक न दे करे अदालत तफ्तीशी अफसर दरख्वास्त मंजूर करे और द केस समाते 1 अक्टूबर पर जंडवले दे नवाज शरीफ की दुमरा जुरत निश्ता ची जेल तलाशी अगा नन हम NRO पर तलाश के दे खो हुकूमत 13 वरस NRO हमेश दपारा दफन करे दा तो वजीर रेलवे शेख रशीद बयान वेली दी ची द FATF पर मामला 13 वरस हुकूमत ता घटा फतह मिला शविदा वजीर रेलवे शेख रशीद रावलपिंडी के मीडिया सर खबरी करी दी वेली दी ची नवाज शरीफ की दुमरा जुरत निश्ता ची आगा जेल तलाशी शेख रशीद वाई ची नवाज शरीफ नन हम वाड़ी ची NRO और तमिलावशी औजान खलास कड़ी खो हुकूमत 13 वरस NRO हमेश दपारा दफन कड़ा शेख रशीद मुताबिक अपोजिशन 13 वरस कामी असम्बली के द हसास किस्म बिल मुखालिफत करे लेकिन ब्या हम FATF पर मामला हुकूमत ना गता कामयाबी मिला वशविदा विफाकी वजीर वेली दी चे हुकूमत पर मनी लॉन्ड्रिंग बिल न बार्गेनिंग करे और न सरेंडर शवे दे द BRT पर बसुनु के द और लगे दो पेखबर के द जियाद वाली रुस्तो ट्रांस पिशावर बस सर्विस पर आरजी तो गवांदे मौतल करे दे और वेलिश विदे ची टोल बसुना मरकजी डिपो के द करकतने लपारा टीम तश्कील कर शविदे सुख के बाद द बसुनु तकनीकी जांच अखली और द क्लियरेंस न पसबा सर्विस ब्या बहाल वलेशी अमीन मशाल रिपोर्ट BRT बसुनु के दौर लगे दो पेखे ट्रांस पिशावर लखवा बस सर्विस पारजी तोगा मुअत्तल करे शवे दे द मुआयने लपारा योसल अतीश बसुना मरकजी डिपो ता रसवली शवी दी चरता चबा द बसुनु तकनीकी जांच अखस्तली कीगी और पस ला हगेबा बस सर्विस बहाल वलिशी द BRT बस सर्विस योम म्याश दौरान सलोर बसुनु के द और लगी दो पेखे तरोसा रिपोर्ट शवी दी द BRT बस सर्विस मुअत्तले उरुस्तो मुसाफरो योजल ब्या द जड़ो मजदू और वेगनो मखा कड़े दा और द सख्तो स्तुंदु सरा मखशवी दी زړه بسونه چې بغل شي خدي کنه موږ د لار یو سړی خو کمپلیکس شرپا هسپتال یا تاباد را خو نه زی ګډه وډه لارې دي موږ وی چې بیا کولاو شي خدي ځکه چې دلته کې هم دی بسونو کې خوراشونه او دغه ډیر زیاته مرسله 100 کې 95% مسله دی عوام ته کنه اول خدا مسله چې بسونه بونه پبلک تاغه ټیم تکلیف و بیګه 4:20 منټ باندې د هر څه بند کړي ټول گیټونه شروع کنه بسونه خو ډیر زیات انتهایی
دا پبلک او دې چې څنګه بسونه مقرر کړي دا لیک دي دا بوج د دې عوام بوج نشي برداشت کولی نو حکومت له پکار دی چې کم از کم بسونه لږ زیات کړي او انتظام ورته برابر کړي. به دغه یو خبره ده چې تر کوم انتظام برابر نی نو دا واقعیت به راځي راسي. صدر ته زو راځو کار له په دې وجه راته ډېر تکلیف دی دلته به کله هورو لګي کله څه وشي کله څه وشي په حساب کتاب یې نه پوهېږو. سرویس خو یې ښه ده خو لکه چې کوم د بسونه دي خلکو له هم پکې تکلیف ده دغه ده پکې ګیر شي که نه ګیټونه یې بیا نه کولاویږي خو ښه دي سرویس خو یې ښه ده ډېر ښه ده بد نه ده. اې سی پکې شته هر یو شی پکې شته پیسې کمې دي خو لکه دې له د څه غور وکړلی شي چې د اور مور د دغه پکې نه لګي. بلخوا د ټرانس پېښور بورډ اف ډایرکټر اجلاس هم نن رابللی شوی دی چې به د متعلقه کمپنۍ سره په بسونو کې د اور لګېدو پیښو په اړه بحث کوي. چینی وفد هم پېښور ته را رسېدلی دی او د اور لګېدو پیښو معلومولو په هکله به خپل رپورټ جمع کوي. د 72 غنټو تېرېدو باوجود دغه رپورټ لا تر دې دمه نه دی ترتیب کړی شوی. د بي ار ټي بسونه چلیږي او که سوځېږي په یوه میاشت کې په تسلسل سره په څلورو بسونو کې د اور لګېدو پیښو مخې ته کېدو وروستو د ټرانس پېښور لخوا بي ار ټي بس سروس په عرضي توګه معطل کړی شوی دی او هله به بحالېږي تر څو چې یې کلیرنس نه وي شوی.